بسم الله الرحمن الرحيم. Timetable taralama 12th August Ease of Axis Center part number 4 da musar night shift 18 pm de inshallah Ease of Axis Center part number 4 wayu zaralama control panel ta Ease of Axis Center mani ma click ko make the keyboard easier to use data puri mobile ho nan ba inshallah use text or visual alternatives for sound data baral kala چې sabadi mani click kama no mate sili kali Turn on visual notification for sounds. کدی کې زه کلیک ولګوم او دا فار ایگزامپل فلش اکټیو کیپشن بار ورته والم کوم کسانو چې نظر کم وي او هغه چې کله وینډوز بدلی یعنی بلی وینډو ته وړي یعنی یا بیکز یا فارورډ زی نو هغه ته به دا وینډو پړقار غونډه کوي ګوره تاسو ورته دا مې اپلای کو نو ګوره چې کله بیک زما نو مر دا کیپشن بار څنګه کیږي سی پړقېږي شانتي صحیح ده ګوره چې کله راشم دلته ومولیدم یا ورته وایم چې اکټیو وینډو دې ماته پړقېږي یعنی داسې بلینکینګ دې راته کوي که نه مطلب دا مې اپلای کړه اوس چې زه کله بیک ځم نو ومولیده پوره وینډو راته وپړقېدله یا زه وایم فار ایگزامپل پوره ډیسکټاپ دې راته پړقېږي هم هیډر هم فار ایگزامپل ټاسک بار او کیپشن او هم دا شان وینډو ټول هر څه نو ته به راشې فلش ډیسکټاپ باندې به چک ولګې دا به اپلای کړي اوس چې ته کله بیک ځي نو پوره ډیسکټاپ ته پړقېږي او پوره ډیسکټاپ ته رڼا غوندې کوي بل آپشن څه شی دی ټرن آن ټیکس کیپشن فار سپوکن ډایلاګ وین اویلیبل دې باندې چې کله تاسو کلیک ولګوئ فار ایگزامپل کله چې تاسو پرنټینګ کوئ پرنټینګ کې چې کله یا پرنټینګ سټارټ کیږي یا اینډ کیږي تاسو ته به ټیکس میسیج درکوي چې ستا سیسټم کې دا کار روان دی دا کار روان دی صحیح شوه که بیا هم په دې باندې نه پوهېږئ تاسو به دغه باکس کې ولاړ F1 به پریس کړئ کله مو چې F1 پریس کړ تا ته پوره انفارمیشن درکړه Turn on text caption for spoken dialogue. This option causes Windows to display text captions in place of sounds to indicate that activity is happening on your computer. For example, when a document starts or finishes printing. صحیح ده کنه دا دې لپاره استعمالیږي دې نه واپس کلیک ایسته کوم یا دې کې کلیک لګوم دا به ورته نن والم یا به ورته دا والم دې نه به کلیک ایسته کوم دا به اوکې کوم دا موږ سره use text or visual alternatives for sound. لاست اپشن ما سره څه شی دی make it easier to focus on tasks دا مو ټولې خبرې کړي دي مخکې مو ویلي دي تاسو اول دویم دریم پارټ وګورئ نو تاسو پوره انفارمیشن ترلاسه شي نریټر مو اول پارټ کې ویلی دی ریموو بیکګراوند دا مو هم اول پارټ کې ویلی دی سټیکي کیز ټوګل کیز فلټر کیز دا مو په دریم پارټ کې ویلی دي ټرن آف آل unnecessary animation دا مو هم اول پارټ کې ویلی دی دا مو دویم پارټ کې ویلی زما خیال همدا شان prevent windows from being automatically arranged دا مو تقریبا دویم پارټ کې ویلی دی صحیح ده کنه دا موږ سره all information about ease of access center څلورم پارټ و څلورمه برخه وه هیله کوم چې ease of access center باندې پوره پوه شوي یاست که بیا هم څه کوېشنز لرئ څه سوالات لرئ کمنټ باکس کې لیکلی شئ که دا ویډیو مو خوښ شوي د لایک بټن پریس کړئ نور ملګرو سره هم شیر کړئ ZUH اسلامیک اینڈ کمپیوټر ویډیوز یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ والسلام